دوستانو دا چې زموږ اکثره ځوانان نن سبا حالاتو کې کوشش کوي چې بهرني هیوادونو ته د تللو لاره پیدا کړي، د ایروپ خواته، امریکې کاناډې خواته، کم چې وطن کې اوسېږي، کم چې دلته اماراتو کې اوسېږي یا سعودي عربستان، ایران، پاکستان یا ځینو نورو هیوادونو کې دوی دې لټه کوي چې څنګه د ایروپ خواته لاړ شي یا کاناډې، امریکې خواته. نو دغو ځایونو ته د تللو لپاره دوی د مختلفو خلکو سره لیدنه کوي یا بعضې ایجنسیانو ته ورځي یا ځینې نور کسانو سره آنلاین خبرې کوي چې هغې له لارې ورته کومه لار جوړه شي تر څو کوم هیواد ته چې تلل غواړي هغې هیواد ته لاړ شي یا کوم دریم هیواد له لارې هغې هیواد ته لاړ شي کوم ته چې دی تلل غواړي. نو ګورئ دوستانو، بهرني هیوادونو ته زموږ د افغانانو تلل کوم آسان کار نه دی. نه په اسانۍ راته ویزه میلادېږي او نه په اسانۍ راته اجازه راکول کېږي. نو تاسو واړو څخه هیله کومه کوم څوک چې دې لټه کې یې، که هغه دلته اماراتو کې یا نورو هیوادونو کې یا وطن کې یې، نو داسې یو چا سره خبره وکړئ چې تاسو یې پیژنئ یا هغې کارونه تاسو لیدلي یا کوم ملګري له لورې تاسو ته ریفر شوي چې مقصد دا کس ښه سړی دی، ما ته یې کار کړی دی، نو تاسو سره به انشاءالله کومه دوکه نه کوي. خو نور تاسو واړو څخه هیله کومه چې په دغه بخش کې ډیر زیات سکیمرز یا دوکه‌بازان دي، ډیر زیات احتیاط کوئ، خاص کر سوشل میډیا له لارې چې نن سبا دور د سوشل میډیا دی. نو تاسو واړو څخه هیله کومه چې هر یو کس په سوشل میډیا کې د اعتماد وړ نشي کېدی، ډیر زیات د احتیاط څخه کار واخلئ. ډیر زیاتو کسانو سره دوکې شوي دي. زه پوهېږم دا کومې پیسې چې تاسو د بهر تللو لپاره پیدا کوئ، ډېر کم کسان به په تاسو کې داسې چې خپله یې ولرئ ورته، خو نور اکثریت به په تاسو کې داسې چې د کور څیزونه ورته خرڅوئ، کور کې ورته تیله خرڅوئ یا نور شیان. نو چې کم چا تاسو ته دوکه نه وي درکړي، ډېر زیات د احتیاط څخه کار واخلئ. که وطن کې یا په نورو هیوادونو کې داسې یو چا سره خبره وکړئ چې څه نه څه د اعتماد وړي یا تاسو پیژنئ. اول خو کم څوک چې پیسې غواړي اول سر کې هغې کس سره به ډېر احتیاط کوئ. اول خو پیسې ورکول، ها داسې نه دی چې واړه غلط دي، واړه خو نه دي، خو زیاتره پکې شته چې تاسو څخه پیسې واخلي، درته وایي چې زه دلته ورکوم یا دلته ورکوم، خو حقیقت کې هغه بیا سبا ته ستاسو څخه ورک کړي. زیاتې داسې پیښې شوي دي او ممکن تاسو سره هم وشي. نو همدې له وجې ډېر زیات احتیاط کوئ. نو الله دې وکړي چې دا ویډیو تاسو ته څه نه څه ګټوره تمامه شوي وي. که کوم چا سره داسې فراډ یا دوکه شوي وي، تاسو کولی شئ خپله کیسه ما سره شریکه کړئ تر څو زه نورو هیوادوالو سره شریکه کړم. کومه دوکه چې ستا سره شوي ده، که چیرې ستا کیسه دوی واوري، ممکن هغې دوکې څخه دوی بچ شي. مننه.